Mas lembro, cara. دا یو نظم ما په خپل زندگی پورې جوړ کړی دی چې خپل کله بچی زلمی شو او د ګټي وټي خاوندان شو نو خپل بډای مور او زوی دغه سي بیا سره پرې خو ځواني ځان له یو خانی وی طاقت لوی خزانه ده دغه دوانه لوی نعمت ته چې الله یې چاله ور زما هم چرته ځواني وا زما هم مضبوطی مټه ما په ستر سو نکو ما یې څه پروا ونه کړه په غم اخته ومه بچوله مې دولت کله اره کله د وړو کله د شولو مشین خوب خوراک نه ومه به شپه ورځ مزدوري کوله دولت د پاره په صحت مې جواری کوله د سخت یار به مې په سخته کې یاري کوله لکه د ځوان به را سره محنت خواري کوله ثابت ورځ اخلی پخلی او د بچو خصمانه بیا په مشین کې کار کول د ماسخوتن وروستو درانه درانه زاګه لرګي نازک بدن لاسونه دغه لرګو بتې د ځان سره خورګونه وی وړل غوټۍ غوټۍ وینې به راغل بیا په زړو زخم یو خوا په زلفو کې ګردونه بل خوا چاودلې شونډې دغه حالاتو سرګردانه پریشانه بکړم زما په زړه به د احساس چړې ورخښې شولې خدا اشنا د ننګ ناموس او د غیرت انتها ضربې پشونډو جبراخ کا تسلی به راکړه د چا آواز را باندې نشته مزدوری خپل ده محنت خواري بل چاله نه خپلو بچو لکو پردی کوټه کې یو چې دوه کمره گئی کوری وشي دا لاس مې لږ شان کرېدلی په چرډی تړما اره چالو کا اسمان بریخي چې دا کار ختم شي په دې لرګي کې چرته مې خوارۍ پسه کړله چې په دوه ځله تیره نه شکار پې نه کېږي نور چرګو بانګو وی نیمه شپه شوه چې ډوډۍ درکمه ته ډوډۍ وخوره زه به زر زر دا بوره غونډه کم دغه پاڼونه سیټ ته کومه تاره تیره کا چې د سحر مانځه ته پاسو لږ لرګي پاتې دي مانځه پسې سحر وختي به در سره وسي اره تیره شوه ته خوب وکه تیره کومه جرنده واته بوجۍ دانی دي سحر شولې راځي جرنده تیره کزه یو ټوک ډوډۍ د چی سره خورم پل رړولو له درځم لاس پې وخوځم دغه سې نور پړکونه ډېر دي په لنډو راځما پیابله سرتور سری ګریوان په غنو جرو سفر کډه په سر مې در په در ټکرې وخوړلې لکه سپګۍ پې د وو جرندو دل شومه خو خپلو بچوله مې ښه ډېره دنیا وګټله د هړ په سوري مې ساتله او په غرمو د جمی د سکه مې به ورته نو سبقونه یې ویل بچی زلمی شو مشرانو مې ودونه وکړو هغه نوسی عمل لا راکړو ډېر خوشحاله شوما کرلی فصل مې تیار شو د خوارۍ ووتو خپې مې تڼاکې او هډوکو مې دردونه کول څه په خړپو سو خو آخر منزل ته ورسېدم ما په خیالونو کې جوړ کړی د شاهانو محل لاس مې پکې خو د هغې درشل ته ورسېدم سامرا ماته و د ساده غستو د پاره خپه سکون سره می جوخته ډډه اوهله اوس بزړستړي زندګۍ ته خیر آباد وایم د نوی ژوند نوی سفر په سوچ کې پرې وته په تصور کې مې د ځان سره سلا کوله اوس دا بچی به مې د کور رانه ودانه کوي خزل می شوی هر یو کار به په اسانه کوي زما خو تشه منډه ترړه غم خادی به کوم د پامندۍ د لټه ووتم خادی به کوم دې تصور کې یو نوسي راته بابا وویل په خود کې راغلم د هوش سترګې مې اوغړېدې خزان وهلی په بدل رنګ کې جانان مې ولید هغه شوخي هغه مستي او د سپرلي رنګونه په نظر نه راتله په ګټه کې تاوان مې ولید او زه به حیران شوم خلک ما ته بابا ولې وایي چې اجنې ته مخامخ شو من ځان مې ولید یقین مې ناغستو ما وې دا آینه خړه ده په آینه مې زر زر پاکه چرړه اوهله بیا مخامخ شو خو هغه زوړ تصویر وپکې شیشه خرابه ده نو بله مې راواغستله خو د شیشې په بدلېدو حقیقت نه بدلېده
زړه کې میراغله چې اوس راشد خپل ځان بدل کا سر سنت وکا او په مخ باندې غړ لاس راکاګا بیا ځان ته وګوره کې دیشي کا حالات بدل شي هر څه خرڅېږي په دولت خو ځواني نه خرڅېږي بغیر د ځان د غولولو بله لاره نه وي په ځان به لاس وهي د څه نه څه به کې او ځان به ښکلی کې شونډې ته ګوره سپینې اخته به تي لرکې ګیره چې برګه شي نکریزه به خوشتې د سر ویښتو باندې وسمه به پورې کې اتر پولیلو سره بوټ پالش به کې لړل تپل دي دغه نولس په شلکې ځان به ښکلی کې او شیشه به نک دی دا هر څه به شیشه کې او ځان به ښکلی کې په ناغرضو کې اشنا ته مې زر لاپه وکړه سورشال په سر کا او جوړه به نارسي واغونده لاسونه سرک سترګې تورې دنده سره وړم چې بندوبست ښه پوره دټاوې توب وکم اشنا مسکی شوې د سپین سر سره نه خایږي جنۍ خو نه یم چې نخرې د پیغل توب وکم نو که زړه دې نه غواړي خو سترګې به تورې بوډۍ او ځان به ښکلی کې بوډۍ زاړه یادونه څه نا څه به تازه کې بوډۍ او ځان به ښکلی کې ویتا د کګو وګو خبرو پی چډی کړی دا ستا د ملنډو او پیشاړو د جواب نه یم بانګونه یو وې زه په وخت سره منځونه کوا ذکر اسکار کوا تهجد کوا نفلونه کوا ډېر عمر تلی دی لږ پاتې دینداري به کوو دنیا پانی د آخرت له تیاری به کوو په دوو کسو کې یادېږې خړ پړ مه ګرځېږه بیمار سړی د کشۍ بیلچې نه لاس وباسا او که خدای رضا شو حد مکړی دی عمرې لبه ځو زړه پکې څومره په سکون وي مدینې لبه ځو زه دا ابی او د دادا په طریقو روان یم هغو د مرګه پورې موږ له کړولی او ځان زموږ نه زیات خیال به زموږ د بچو ساتلو فکر دې نه و د احمد علي په سا به یې سا اخسته زما یو وراره وو هغه به چې خفه شو شین کېده به له ما د پلار به وسل سا بند شو چې هغه به سا واغست نو له ما وراره به سا واغست فکر دې نه و د احمد علي په سا به یې سا اخسته د دې نوسو غم را سره دی زړه مې نه صبرېږي وی الله چې دې له څه ورکړي دا زموږ نه و شکر وباسه د غشته دې د پیړو ډېره ده ستا په خبره کې لوی وزن دی منه مه یې خو دعا کوه چې دا بچی دې خپل ځان وپیژني دا دعا هم کوه چې بیا د الله کور ته به ځو غار حرا زیارت دې کړی غار سور ته به ځو په دې خبره د اشنا رنګ د ګلاب خوندې شو دو پس مې یو جلوه د پسرلي ولیده وی جانانه بیرې له راځه چې وزان کړو د فکر ټالو منګ دواړو پې ټالۍ خوړلې لڼونه یې وشلې د پخکته را گزار شو تینا دغه یو خوب پوره نه شو او تاله ترغه شو زمونږ په دغه امیدونو باندې اور ولګېد د ځواني مرګ ارمانونو جنازې پورته شوې تندر را پرېوت رسا د زړه په کور ولګېد او بچی د هغې پورې خپل وي چې خدمت کوي پلار پلار چې کمزوره شي بچی په طرف نه ورځي بچو مې وویل بابا سانګونه مټه پوه اوس دې وزرې ماتې شوي الوتلی نه شي د بل مختاج سیرګټۍ پورته کولی نه شي خوله دې کړشپه په خبره دې څوک نه پوهیږي زی په څلورې ټیټملا دې نیغولی نه شي نړۍ د خولې په ځای راخلي په سپینمو کې منډې او ګزن وهلی ټول رپېږي ودرېدلی نه شي او تا ته چې ګورم ایشیږي زړه مې خولې له راځي او لاړې دې څاڅي خپله پوزه پاکولی نه شي ابی خو هم تیاره غواړي کار کولی نشي خور ته ګوري چرته شی قدرې ویلی نشي څخا پسخا ناسته وي خپل ځای جارو کولی نشي نیسمنه شوې ده یخته منګ ګزولی نشي او څه خیر وکړه د په ډډه اغوښتلی نشي نو موږ به تر کمې په عذابېږو دوزخیان خو نه یو په جهنم کې اوسېدي دي کافران خو نه یو دغه ګټلی مال په موږ باندې تقسیم کا بابا موږ به خیرات درکو تا له ځان یتیم کا بابا که کار پینه کې د طالب زکات درکو او سپی کرم کوه د خلکو نه به زیات درکو خدا سے نه کې جدا کی کو د دې کور او وضو ځان لټو خېګا وای هاي کوه د شور او وضو هغه نو سید مشغولای را نه هم واغستو اوس به د چا سره مشغول شم دردمان پاتې شم تندر وهلی سی قسترګي او د غټي زړونه دغه د ظلم انتها ته حق ایران پاتې شم د ایلیه او د هیرا په جی قربان خبرې ماته یادیږي د بابر او د مرغان خبرې غورېدو کې به مسکی شو د باورا خبرې
خوږې خوږې وړې وړې وي د سارا خبرې د زړګي غوښې ساوڼې او په ګوښې وجاړم د زړ د غم ټپې شوې نننۍ کپرونه وجاړم هر یو تورزن او بهادر دغه میدان وبیلي ځواني په دا وکړي د خپل ځان او د جانان وبیلي خشاکې اوس وځي سابه یې مټفر پاتې شي هغه د ټول عمر ګټلې په تاوان وبیلي ملګرو پورته کوي لاسونه یو امین ووایئ د زړه په جهر سره بیا سم امین ووایئ الله دې مل شي د سپینګرو او سپینسرو میندو ملګرو بس ته د قصود قصه تمامه شوله دلته به یې پرېږدو د پښتو قصه تمامه شوله زمونږ بچو ته ګناه نشته ټول قصور زمونږ دی زمونږ بچی چې سنگ پیدا شو نو زلمی پیدا شو مور قلار کړي نه پاکړي نه یې تی ورکړی ما خو د سره قصبه نه یې چرته کړې نه ده په خپل صادر مخله پوزه پاته کړې د کومې مور چې دا ارمان و چې زما د بچو کور وشولی په هغه کور کې هغه مور نن بې اثرې پاتې ده چاپېره وګوري نوسی په نظر نه راځي د ځواني مرګ ارمانونو د شهیدانو ارمانونو مقبره کې اوسي د اسویلو سره مشته د مرګ تشپې لنډوي زر به زړه ستړي زندګۍ ته خیر آباد وایي کټه رانغاړي تیاری کړي د پاپتره سلور کرنا لگی دا بڑھے پکی آوازی بس بس بھی بکنا ختم دے Thank you.